السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنا نئی ویڈیو سری افضل بیاس تا سر زم مخاطب کم چ اپ کمن فلم او ډیر ٹائم مو شو دی فلم چ دن اعلان هم شو دا ډایریکټر ڈیسائیڈ هم شو دا کاسټ پټون انفارمیشن راغلی چې دا کاسټ پټ کې خو کې دا فلم پر وسه پوری او پتہ ونه لګی دا او زدا کوشش کوم چې شاید خان سمره فلمونه دي تر وسه پوری پاغه مزید کار نه دی شوی هغه سو جی سار دی ولی پاغه کار نه کیږي یا هغه فلمونه صرف د نومه پوری د دې په حواله در سره هم ډیسایډ کوم ویډیو در سره شریک کوم چې دا هم یو بهترین او یو ښه ډایرکټر یو ښه فلم چې نوم یې هم ښه او د دې د هغه دور یو فلم درواز خان شوی چې هغه هم یو کامیابي ترلاسه کړې د هغې نه پس بیا دغه پروڈیوسر او سره دغه ډایرکټر د دې فلم اعلان وکړ دې په حواله در سره یو څو خبرې کوم ویډیو تر اینه پورې وګورئ چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوي هر ازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوځو غالبا د 2015 نه راځي خو 2023 پورې چې شاهد خان د ډېر زیات فلمونو اعلانات شوي دي خو جن کې په هغې کې مزید اوس چې نن سبا کې د کوم فلمونو اعلانات وشي د هغې داسې ویلی کېږي چې یاره دغه فلم جوړېږي ریکارډنګ یې سټارټېږي خو چون کې زاړه فلمونه به د رایټر به پته نه لګېده دغه به پته نه لګېده خو صرف د نوم اعلان به وشو یا به شاهد خان د خپل پیج نه هغه شعر کړو یا به ارشد خان شعر کړو یا به بل شعر کړو خو چون کې مزید به د فلم پته نه لګېده زه دا وایم چې اول چې د نوم اعلان نه کوي چې څنګه شاهد عثمان په پرده کې دغه څیز وساتو د فلم ریکارډنګ سټارټ دی او هغه د فلمې د اوسه پورې پته نه وه خو چونکې پرون هغې د هغې آپس ټیزر ریلیز شو نو هغې نه کتونکو ته هم پته ولګېده چې د فلم داسې پکاري راځو د دې فلم په حواله خبره کوم چې دا امجد نوید په ډایرکشن کې به دا فلم کې دی فلم بای امجد نوید چې امجد نوید ډېر زیات یو ښه ډایرکټر دی د پښتو د ډرامې لپاره د هغې ډېر زیات خدمات دي داسې یو دوه درې فلمونه هم کلي دي چې هغه هم ښه فلمونه دي او ورسره د دې فلم اعلان یې هم کړی او د فلم نوم دی ګناهګار چې په دې کې صرف د شاهد خان انفارمیشن اعلان شوی چې دا به پکې خو جون کې د دې فلم وشو چې کاله وشو شپږ کاله چې تر اوسه پورې د دې ریزلټ مخې ته نه دی راغلی دا به جوړېږي یا به نه جوړېږي کتونکو دا د کمنټ سریا زه هم غوښتنه کوم ورسره دغه پروډیوسر یا دغه ډایرکټر نه هم غوښتنه هغه کولی شي چې یاره په دې نوم دا فلم جوړ شي که نه ګناهګار په نوم فلم جوړ شي او که نه پرې چې د ګناهګار په نوم زما به خیال دی چې د دې او وسنی دور والا هیروګانو فلم نه جوړ کړی زما په خیال چې د بدر صاحب په دور کې په دې باندې فلم هم شوی او نور هم شوی نو په دې باندې سی ډي چې کوم دور په هغه کې بیډ رام هم شوی نو کمنټس کړه د تاسو وایي چې یاره په دې نوم باندې فلم د پښتو جوړ کړی شي او که نه دغه یو کوشش دی زمونږ دغه یو کاغذ دی چې د پښتو د شوبې سره ریلیټډ وابسته لګیا یو د هغې لپاره خدمات کوو لګیا یو چې ساب ډیټس نن ته مخې ته راځي مونږ بھرپور دا کوشش کوو چې هغه خپلو کتونکو سره شریک کړو امید لرو چې ورو به ستاسو خوښ شي اوس ما لره کړئ اجازه تلوي الله په امان